بسم الله الرحمن الرحيم درنو لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ په دې هیله چې بیا هم روغ جوړ خوشاله او د خبرونه سره اوسې قدر من لیدونکو همدا غړی تاسو دینی لارښوونې خبرونه له شمشاد نړیوال ټلویزیون څخه په ژوندۍ بڼه ګورئ محترم لیدونکو د خبرونه نننې موضوع مو د مسلمان د ټولو اعمالو هدف ته ځانګړی کړی چې مسلمان څومره اعمال کوي هدف یې څه دی د الله رضا او د جنت حاصلول نن په دې خبرې کوو چې څنګه جنت حاصلولی شو لاسته راوړلی شو او څنګه موږ وړ ګرځېدلی شو د دې او د نورو پوښتنو د ځواب ویلو لپاره راسره په سټوډیو کې قدرمن میلمه دی محترم مفتي عبدالحق خاکسار صاحب راسره دی کور دی ودان وي چې له ځانه سره لرو تاسو درانو لیدونکي هم کولی شئ د خپرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کړئ مفتي صاحب ښه راغلاست سټوډیو مو شیر کړه عزتمند صاحب آباد شه جناب سیرت صاحب محترم مفتي صاحب داسې موضوع ده چې څو ورځې وړاندې یو میاشت رمضان مبارک پوره شو او زمونږ ټولو مسلمانانو وروڼو او خویندو ښه په شوق مینه او جوش سره روژه ونیوله روژې سره تړلي نور عبادات و تراوی وي تهجد و د ورځې ذکرونه او تلاوتونه دا هر څه له دې لپاره کول چې الله رضا شي او په بدله کې جنت حاصل کړو څنګه کېدای شي چې دغه لوړ مقام ته هر مسلمان ورسیږي او جنت حاصل کړي الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى خصوصا علی سید الاولین والآخرین محمد وعلى آله واصحابه اجمعین قال الله تبارك وتعالى ان الله وملائکته يصلون علی النبی يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد جناب قدر من سيرت سے بولن تاسو تو بیا گرانو لیدونکو ریدونکو تدزړه لکومې السلام علیکم ورحمه الله وبرکات وعلیکم السلام ورحمه الله بعدن جناب سیرت صاحب محترم لکه څنګه تاسو تذکره وکړه چې مونږ او تاسو دا اعمال د دې د پاره کوو چې زمونږ نه زمونږ رب راضی شي او د هغې مقابله کې د دې نیکو اعمالو په بدله کې الله مونږ ته جنت راکړي البته د دې نیکو اعمالو سره د الله تعالی د فضل غوښتون کیو او الله تعالی په خپل فضل جنت راکړي ځکه یوازې په نیکو اعمالو باندې کېدل انا ممکن دي ځکه مفتي شفیع رحمه الله ذکر کړی دي مفتي شفیع رحمه الله ذکر کړی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته عائشی بیبی فرمایل چې یا رسول الله جنت ته به موږ څه باندې ځو نبی علیہ السلام فرمایل چې په نیکو اعمالو د الله په فضل بلې عائشہ بیبی ورته فرمایي چې یا رسول الله چې په د الله په فضل جنت ته ځو بیا نیکو اعمال ته ضرورت نه دومره اودسونه او روجې او ذکرونه او فکرونه او دې ته بیا څه ضرورت رسول الله مبارک فرمایي چې دغه نیک اعمال هم د الله په فضل کیږي او ورته وایي عائشہ واوره که چیرته جنت ته په اعمالو تلل شو نو زما تللم جنت ته سختي زه به هم د الله تعالی په فضل باندې ځم علماء کې دا اتفاقی مسله ده چې په اعمال انسان جنت ته نشي تللی مګر که ځي نو په دې اعمالو کې به د الله تعالی فضل ضرور ګڼي ځکه چې د الله فضل پکې نه وي بیا قبلیږي نه او عملونه کوه که نه خو چې الله یې قبول نه کړي نو سپي نو علما کرام نیکي که یو انسان دا غواړي چې ما ته د الله تعالی جنت راکړي او زه جنت ته تلونکی جوړ شم نو پنځه اعمال دی یاد ولري بله پنځو اعمالو کې انسان دوامدار همیشه دغه اعمالو کې یوازې یو وخت لپاره دی خاص نه کی نو دغه پنځه اعمال کول الله رب ذل جلال به دغه پنځو اعمالو په بدل کې ان شاء الله جنت ورته ورکی دا خلاصه دا نه چور دی دا خبرو بله اولین هغه عمل چې انسان په جنت تر لاسه کول شي هغه خپل اندرون نفس کنټرول کول کم ته چې مونږ تاسو باطینی اصلاح وایو بله ظاهری اصلاح
هغه زمونږ استاسو په احکامو د شریعت راتلیش باطنی اصلاح زمونږ استاسو په هغه امور شرعیه او راضی چې کم د باطن سره تعلق لري او معنویت سره تعلق لري. دی وجنه قران عظیم الشان کې د نفس تابع کول بله او د نفس سرکشی دوانه ذکر ده. یو انسان که خپل نفس تابع و نه ګرځاوه او د نفس تابعدار و ګرځیده نو هغې ته د خواهشاتو تابع وی. کم انسان چې د خواهشاتو تابع و ګرځیده دی تباش د حتی دی ته به ورسیږي چې د دنیا نه به دی بی ایمان رخصتیږي. د دې وجې نه د نفس مراتب علما کرامو ذکر کړي دي چې هغې کې لوامه ده، راضیه ده، مرضیه ده، اماره ده. داسې ډیر اعمال دي چې هغه د نفس پورې تړلي دي. دا نفس خپله د شیطان سره داسې یو ځای ګاونډیتوب لري. بله که چیرته د دې نفس اصلاح دې وکړه نو د دې نفس په خوا کې په ښي طرف کې ګاونډ د رحمان ذات دی او په چپ طرف کې ګاونډ شیطان دی. منځ کې دا نفس کوشش کوي یا رحمان طرف ته زور کوي یا شیطان طرف ته زور کوي. بله کله چې رحمان طرف ته زور وکړه نو دینه بیا راضیه جوړیږي، مرضیه جوړیږي، لوامت جوړیږي په مراتبو سره پورته کی. او کله چې دی د شیطان سره دوستی جوړه کړله نو شیطان خو ډېر ښه جناب دی کنه. بله نو بیا د ده نه اماره جوړیږي. دغه نفس چې کنترول کوي انسان نو دا بیا د اول نه واخله تر اخره پورې تر مرګه پورې دا انسان ته صحیح لاره ښایي. د دې وجې نه باطنی اصلاح کې صوفی حضرات فرمایي چې قوي شی هغه بیعت دی چې ستا د یو کامل مرشد سره یا کامل عالم سره توجه دې ورسره برابره وي او ستا تعلق ورسره جوړ وي چې د نیکانو په صحبت کې الله تعالی تا ته ډېر لوی شی درکوي. کله چې دغه نفس انسان کنترول کی نو الله رب الجلال فرمایي واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. الله جل جلاله فرمایي ار اغه سوق چې د الله نه ویره په نفس کې راوړي په زړه کې ویره راشي کدا ناری نه وي او که خزینه وي دغه ویره د په تیاره کې وي که په رڼا کې وي یک ساده. دغه ویره د که په ګټه کې وي او که په تاوان کې وي خو د الله نه باید ویرېدونکی انسان الله نه باید ویرېږي. فاتقونی یا اولی الالباب الله وی ای د عقل خاوندانو زما نه ویرېږي. اوس هر مسلمان دا غواړي چې جنت لاسته راوړي دوزخ ته خدای ناخواسته لاړ نه شي او د الله نه ویرېدونکی انسان جوړ شي. څنګه کېدای شي چې په دغه هر حالت کې د خوشحالۍ په حالت کې د غم په حالت کې د غریبۍ په حالت کې د پیسهدارۍ په حالت کې دا د الله نه ویرېدونکی انسان څنګه کېدای شي؟ تفصیل ته ځواب ته راځو خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ اورم. مهرباني خور پوښتنه وکړئ. وعلیکم. مهرباني. وعلیکم السلام. ما مهرباني. سمه ده خور خپرونه ګوره مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. تخنیکي همکاران نمبر درکوي مخې ته ښه لازم مفتي صاحب څنګه کېدای شي او مسلمان له الله ویرېدونکی انسان وي؟ جناب سیرت صاحب محترم ښه پوښتنه ده ځکه چې اکثره خلک دا غواړي. د دې دپاره بهترین علاج دا دی
علماء کرام لیکي او صوفيه حضرات لیکي. بله یو انسان دا غواړي چې زه د الله نه بیریدونکی جوړ شم، هغه د الله په قضا باندې رضا ولري، څه چې د ته را رسیږي دی دې دا یقین جوړ کړي او ودې ګڼي چې دا ماته الله را رسوي. خو دغه یقین به جوړیږي څنګه؟ دغه یقین دا جوړیږي چې د مخلوق نه خپله واسطه انسان قطع کړي او د خالق سره برابر کړي، او دا جوړیږي په دې سره چې د قرآن عظیم الشان ترجمه، د قرآن عظیم الشان تفسیر د زړه په غوږونو باندې واوري. قرآن عظیم الشان کې دا کمال دی جناب سیرت سے محترم چې انسان عقیده په الله باندې ډېر کلکی جل جلاله، او په احادیث مبارکو کې دا کمال دی چې د انسان عقیده په خپل پیغمبر ډیر قوي کوي او د خپل پیغمبر سره محبت ډیر پیدا کوي. احادیث مبارک، احادیث مبارک او که یو سړی دا غواړي چې د پیغمبر شان او منزلت مې په زړه کې زیات راشي، معجزې د رسول الله مبارک د مطالعه کوي. بله که یو سړی دا غواړي چې زه خپله زندگی څنګه د صحابه کرامو زندگی غوندې جوړه کړم، د صحابه او تاریخ دی ولولي، غیر تاریخونه دی پریږدي، که دا چېرته زیاتي وخت کې لولي مشکل نه لري معلوماتو لپاره، معلوماتو لپاره، مګر د خپل ژوند د رهبرۍ دپاره د صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین تاریخ لوستل. وجه دا ده چې صحابه کرام زمونږ استاسو مقتدایان او پیشوایان دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله تعالی وی د پیغمبرانو ذکرونه کوي، بیا ورپسې وی چې دا هغه خلق دي فبهداه مقتده، د دوی پسې ته مودرېږه، یعنی دغه کارونه تم کوه کوم چې دوی کړی دي. اولو العزم پیغمبران یادیږي، بیا ورپسې وی چې دا تم کوه. دغسې صحابه کرام زمونږ استاسو د دې ټولنې، زمونږ استاسو د انسانیت یو کامل ترین خلق تیر شوي. بله که غواړې چې کامل جوړ شي نو د کاملو د ژوند مطالعه وکړه، ابد ته لاره وښي، داسې ځه داسې مزه. نو دا نفس کنترولول دا مهمه خبره ده. یو انسان چې نفس کنترول کړي بیا دی د عبادت په لذت باندې پوهېږي. بله لکه حدیث مبارک کې راځي، یو صحابی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پختنه کوي، مشکات روایت ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ذاق طعم الایمان، خوند ایمان اغه چا وسکه، مر رضی بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبیا، اغه چا د ایمان خون وسکه چا چی په دی باندې خپل رضا ښکار کړ چې الله می رب دی او دین می اسلام دی او نبی محمد رسول الله دے دا ټول مسلمانان منی، حقیقت دے ټول منی، خو سوګي د دلته نه په اقرار منی او سوګي د دلته نه منی. بله اوس چې زه په دې ځی منم نو معترضم جوړې دی شم، چې زه د دې ځی نه منم په یو کار کې معترض پر رسول الله مبارک نشم جوړې دی. بله کوم سنت چې مخې ترازی پختنه نشته، عمل کول، ځکه چې زما د پیغمبر سره مینه پیدا شوه، د هغې هر یو عمل زما د پاره نشانه د دیده چې زه به هغې پسې روان یم. عبدالله ابن عمر صاحب په لاره باندې روان دی، امام بخاری رحمه الله روایاتو کې باقی دی او باب تړي جناب سیرت سے محترم، باب الاقتداء بافعال النبی صلی الله علیه وسلم، باب تړم په بیان د اقتداء د رسول الله صلی الله علیه وسلم کې چې په افعالو کې شوې ده. چاته سویلې نه دي، خو مبارک چې څه کړي صحابه وکړي، اقتداء په افعالو کې. بله عبد الله بن عمر صاحب واقعاتو کې راځي، د پلار روان دی ښکته شي یو ځکې او داس ماتې ته مخکې لږ مزل وکړو، بیا ښکته شو په ځان یې صادر واچول، بیا چې لږ مخکې مزل وکړو بیا په ځان باندې صادر واچول، ته کېناست. نو غلام ته پوښتنه کوي، صاحب نو تکلیف خو درته نشته، خدای مکه ناجوړه خو نه یې، معده خو م خرابه نه ده او یې نه جوړه، ونو قربان هلته خو تاسو دس ماتې وکړه، د اغیزې او د دیزې تر منځه فاصله ډېره لږه ده، ولې کېناستئ؟ بیا د دیزې او د دې بل ځې تر منځه فاصله ډېره لږه ده، ولې کېناستئ؟ وایي هغه اول ځای کې زما عذر او دس ماتې مې وکړه، د دویم ځای کې مې ځکه دا عمل وکړ چې دلته رسول الله مبارک او دس ماتې ته ناست مل چې په دې سنت عمل راشي، په دې درېیم ځای کې ځکه کېناستم چې په سفر کې رسول الله مبارک سره وم او دقلته هغه ناست وم، دلته په دې تیږې باندې کېناستم. یعنی د صحابه کرام او اقتداء د پیغمبر علیه الصلوات والسلام په افعالو کې امام ترمذی رحمه الله بارک رازی
امام ترمذی صاحب واقعہ نقل کئی شمائل کے راضی چی یوزل صحابی عبداللہ ابن عمر سے پلار روان بھلے چی پلار روان یوزی کی سفر کئی مزل کئی دل تیو دفعہ مخی شاتا واڑا و مسکاش ملگری ورتوی سے ولی دی مخ را واڑا و مسکا ولی شوی وی رسول اللہ مبارک سرو نبی علیہ السلام پلار روانو ما ور سره خبرې کولې په دې کې خبرې م کولې دلته یو شاخ په دې لار د سپیر سره نو دا شاخ ته د نبی اسلام فکر نو چې یو وخت مخ مبارک واړ او شاخ ته نزه شی او په اوخي مبارک باندې ناستو وې زر سر مبارک کته ما ته او کتل شاته چې سا وشم نو وی خاندل سر مې زکه کته کې پیغمبر کته کړه او ام خاندل زکه چې پیغمبر خاندل ما نه مفتي صاحب به هم اړیکه لرو السلام علیکم رحمت الله زموږه غوري مهرباني پوښتنه وکړئ سلام علیکم سیرت تا او استاد رون ملمتا علیکم السلام سیرت تا یو روز چې یو خورم شو د دې سم روز دا موږ اوسونی شو یو نه نیسو خپل پوښتنه مې دا ده چې دا الله اکبر ختم دا ثواب ډیر لري کم لري وای کو وای نو سمه ده خبرونه ګوره مفتی صاحب په دې اړه معلومات درکړئ ګران لیدونکو لنډه دمه لرو چیرته مزه له خبرونې سره پاتې شي درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شي مفتی راز موضوع ته د نبی اسلام په تابعداري کې خبرې کولې جناب سیرت صاحب محترم نو دا ستاسو دغه سوال مطابق چې څنګه کولای شو چې خپل نفس تابع وګرځو بله او ټول دا دعوه کوي چې موږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله کومه یعنی نو مطلب می داو چې امتیان یو خدا سینه لکه يهود غوند چې سمعنا وعصينا ورید موږ خو منو نه اوس یو مشکل زموږ ټولنې بل ده یوازې زموږ په افغان ټولنې نه ټول مسلمانان تقریبا بعض لک پکې علما دي چې نبی علیہ السلام په ټول سنتو خبر دي داغه په ټول ژوند باندې پوهیږي لکه څنګه چې تاسو مخکې د صحابه او ته اشاره لرله چې نبی علیہ السلام ته سر ټیټ کړو خندلی مثال ډیر زمون خلک لدی خبر نه دي دوی څنګه کار خبره چې په سنتو عمل نشي کوي چې اوسوک دی چې نه خبر نه څنګه به تابعدار وګرځي جناب سیرت صاحب دقیق ټکی ډیر خزه ته اشاره کوي ما زه په دې ځان غلې کوم خو زه خدای تاسو خبره کار کړه یو سړی کی چې طلب وی کنه هغه پښتنه کوي سړی کی چې طلب نه پښتنه نه کوي دغه خلک چې دا دعوه کوي چې موږ صورتونه خبر نه یو نو ولې پښتنه نه کوي اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون د دې آیت بارک مفسرین یو واقعا نقل کوي صحابي مبارک په دغه ورځ باندې په درس کې موجود نه دی بله بل صحابي موجود دی د پټي کې کار کوي دهقان دی زمیندار دی دا صحابي په لارې تیریږي आवाज کوي خرش زه خو نن نوم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مجلس ته تللی وي څه نوی حکم خو نه دی راغلی او ورته وایي چې یو آیت راغلی وایي کوم آیت وایي الله فرمایي چې اقترب للناس حسابهم وهم في غفله معرضون د خلکو ته حساب نږدې شي قیامت ورته نږدې شو دی په غفلت کې پراته دي او مخ ګرځي صحابي سره په لاس کې بیلچه وه وی غورځول وایي قیامت نږدې دی زه به لږه یې کار وکړم ولې تیاری ورته نه کوم موږ سره لوی خیانت زمونږ د نفس دا کوي پروانه کې خیدا غو د مولیانو کار ده ودا الله بندنه مونږ خو د ژوند ټول عمر لرو واده خادي غم زندگی او بس کل ډوډۍ خوړل په دې ټولو کې باید چې مونږ کینو اول دا پښتنو کو پیغمبر طریقه په دې کې سره یو یو ورځ خیر ده یو ورځ د ډوډۍ پاړه پښتنو کده مولوی صاحب نه یو ورځ د ابو پاړه پښتنو کا یو ورځ د نکاح په اړه وکا یو ورځ د غم په اړه وکا یو ورځ د تدفین په اړه وکا یو ورځ د قبر د تلو باره کې وکا کال 318 ورځې دي چې په دې کې ته نیم نیم امیات کې ډیر مسائل بیان کی خو معنا دا چې طلب نشته خلک چې په کورونو کې ناسې دی ګټه کوي سیرت صاحب کله چې د کور راوځي دی ته چاویلې چې نن بدونه وګټي خدای په دې نیت راوځي چې زبن بازار ته زم زب ګټه کوم نو چې راوځي ګټو کی طلب پکې پیدا شي زمونږ عوام ورونو کې طلب نشته مولیان ملامت نه دي جمعه پوره صاحب
ته به لګیا هلته به تقریر ته کښېنې، تقریر به شروع کړه چې زه تقریر کوم، تقریر ته یو یو برا روانې، یو یو برا روانې، یو یو برا روانې، تقریر به د آخرني حصې ته ورسېږي، جناب به نه راغلی. کله چې د تقریر موقع پیدا شي چې ته تقریر کله خبره لږ اوږده کړې، مخکینی جناب به داسې ساعت ته ګوري، پورته به ګوري، دلته به ګوري، هلته بعضې پکې ستونی هم تازه کړي چې صاحب ناوخته شو، هلته مېرګي نښتې راپسې مېږي، هغه مې چیچي زر کوه. هلته چې ګوري خلک به ولاړې د اودسماتې ځایونو کې یا د استنجا ځایونو کې په نمبر به ولاړې قطار، دوی به څه دي نزده کړي. خو چې حق وای نو ځای دې بیا په کلي کې نشته. بلې، دا مرض په هر یو کې دی تقریبا. اورېدلی دی چې احادیثو کې راځي فضیلت دا دی، فضیلت دا دی، فضیلت دا دی. څوک یې کوي چې ورته سنت یاد کړي؟ ولکه دا سنت زه ملا خو نه یم، ولکه پټکې زه ملا خو نه یم، جمع ترې زه ملا خو نه یم، وزګار خو نه یم، ولکه جه مونځ ته ولې نه راځي؟ ولا مولي صاحب وزګاره نه یم، زکات دې ورکړی دی، زه څه ملا خو نه یم چې په ټولو سیزونو پوه شم، بس څه به ورکړو نو. سرسایي باره کې هم چې پوښتنه کوي نو داسې دا جبه به واړی را واړی خې ځان پوی کړی وي. ولا په ورور سرسایه کې کنه بیل دی رانه، هېڅ مشکل نشته، لرې پروت دی، دومره غریب دی، دومره غریب دی چې بس بیخي اندازه پته نه لګېږي. صاحبه سرسایه ورکولی شم کنه؟ خور مې ده، زموږ نه بیل دی، ډېر وخت کېږي، تقریبا 12 کاله کېږي واده شوې ده، ډېر غریبانان دي، هغه بچی دي کنه د مکتب پیسم نه لري، هغې ته سرسایه ورکولی شو ځکه چې ډېر غریبانان دي نو ډېر زیات. یعنی چې اوس راته دا مولي صاحب وایي چې بدون معلومات ورسره چې ورته چې سرسایه 100 روپۍ ده، وایه مولي صاحب 80 روپۍ ده، 80 روپۍ ده. دا خبرې هم درته کوي د الله بنده سرسایه ته د خور او ورور ولې تړلی؟ خاص هم در باندې حق لري. هغه ته خو بیا ورکې، هغه ته خو بیا ورکې. دا ښه ده چې الله رب ذوالجلال دا په پلار او په مور بنده کړې ده کنه. د زکات ورکوونکو به یوازې زکات مور او پلار ته خاص کړی و بس، احسان به مې پکې ولې تا ته مې زکات در نه کړ، تا ته مې زکات 100 روپۍ در لېږلي و. الله فرمایي دې ته مو ورکوه، د دې در باندې بیل حق دی مور او پلار دي. جناب سیرت صاحب موږ کې طلب نشته، مقصد مې دې پورې و، من کې د الله طلب پیدا کی. بله، اوله خبره دا ده چې نفس کنټرول کیو انسان دی کې به ارث الله تعالی پیدا کی. ارث دا نفس کنټرول اول د دی وجنه صاحب د مظهری لیکلی دی چې مظهری جان جانان رحمت الله علیه ته سړی راغی، یو عیسوی راغی، ورته ورته مظهر صاحب وای و چې ته ځان ته مسلمان یو ځان ته عیسوی وای، و ما ته الله دومره کمال لا کړی دی چې ما ته الله تعالی کشف را کړی. عیسائی وای زه راغلم مال چې تا سره به زه یو څو خبرې وکړم، خو چې ستا زړه ته مې وکتل کنه ټول پاک نه دی، یو داغ پکې شته. او ستاسو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا وایي چې کله سړی ګناه وکړي کې د زړه مثال د شیشې دی، په دې یو داغ جوړېږي، که توبه وي څه ختمېږي کنه، دا زیاتېږي زیاتېږي، اخره کې ټول زړه ونیسي. نو ستا خو هم زړه صاحبه داغ لري، داغ لري، ګډوډ دی، جوړ نه دی. هغه ورته وویل صحیح ده، ته خو عیسوي کنه، دا دومره لویه رتبه درته الله څنګه درکړې ده؟ هغې ورته وویل چې ما د نفس نه دي منلي، همیشه مې مخالفت د نفس کړی، الله ځکه دا راکړی. نو مظهر صاحب ورته وایي چې خا همیشه دی د نفس نه دي منلي، ځکه دا مرتبه وي په دې قایل یې. وایي هو، وایي ښځه خو کلمه ووایه کنه، وی نه ویم، وایي دا خو هم درته نفس وایي چې مې وایه، او ته په دې قانع یې چې زه د نفس مقابل کې یو کار کوم، نو خو نفس دې وایي چې مه وایم داسې که نه، وایي او وایي ښه ووایه کنه، ولا وایي دې کې دې راګیر کړم، وایي وایه کلمه ووایه. وای ښه صاحب، کلمه مې خو د زړه کې تور داغ دی، وایي ته دا ووایه، بیا زما زړه ته متوجه شه. کله چې کلمه وویله لا اله الا الله محمد رسول الله، د هغې نه بعد چې زړه ته متوجه شي، وایي زړه کې دا ختم شه. صاحب په دې پوه نه شوم چې دا داغ ولې ختم شو، ایمان ما راوړه، داغ ستا زړه نه ختم شو. هغه ورته وویل بچیه، دا زما زړه کې داغ نه، خو زړه مثال د شیشې دی کې تا خپل دا تور مخ لیده، ځکه دا داغ درته ښکاره کېده. تا چې کله دا کلمه وویله توروالی ختم شو، نو زړه نه هغه داغ هم ختم شو. د نفس مقابله چې یو انسان کوي، الله ورته مرتبه ورکوي. و اما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي المأوى. دوی مداد جناب سیرت صاحب چې پلک شی باندې راضی کېدل، قناعت، قناعت دې تم راز، ځکه دا ډیره مهمه موضوع ده مفتی صاحب، چې اوس قناعت څنګه کولای شو؟ مونږ قناعت وکړو، دغه قناعت کېدل ډیر مشکل کار دی. اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام، مهرباني پښتنه وکړئ. خوره پښتنه مې د دې خلک مو کدايي چې تاسو ته وایي خاطر چې کله یو ښکار ترې نه دي، دا چې هغه څو نه دي ښکار ګومان کې
دست به دیست رو ماتی که داری اختیار چی بختان اوزی؟ آره چی بختان اوزی که گمانتاوی لکی دیست رو دست ماتی سمد اخبارو نگوره مفتی سپدی آره معلومات درکی مخیطا خام از او موضوع تا موضوع سنگ کولش من قناتو کو جنابی سیرت سه محترم دا خو لگا سختم دا او کده سی وایو چې آسانم ده سخت خو هغه چا د پاره ده چې کم خلق د دې کولو ته اراده نه لري علما کرام دي کې چا چې په لوګو قناعت ونه کړي په ډیرو نه مړیږي قناعت داسې راځي چې کله د قرآن عظیم الشان ترجمه کې دا آیت درته مخې ته راغی چې نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا بله الله وی من تقسیم کو په منځ د دې خلکو کې د زندګۍ د دنیا چاته لږې پیسې چاته ډېرې پیسې چاته ډالر چاته افغانۍ چاته کالداري چاته تومن چاته یورو چاته ریال او چاته یو شو چاته بل شو قناعت دې ته وایي چې الله څه درکړه دا وګڼه چې یا الله زه به د دې قابل وم بس د زیاتو نه یم هېڅ نه مني مغزه دقې ته د نفس مقابله وایي جناب سیرت صاحب محترم او مقابله دې ته وایي چې مقابل جانب نه مني او ته مخې ته مزاحمت کوي هغه نه مني او ته مزاحمت کوي هغه نه مني ته مزاحمت کوي دا نفس نه مني خو نفس به دې ته مجبوره کوي چې دا ومنه لکه څنګه چې مظهر جان جانان صاحب ورته وویل چې نفس دې وایي مه وایه خو ته به یې وایې دلته مقتدا خپل احادیث جوړول او قرآن جوړول چې کله تا ته قرآن یوه خبره وکړي او نفس راشي ورته یې غلی شه ته نه پوهېږې احادیث راشي مقابله کې نفس راغی غلی شه دا ما ته الله ټاکلی د اکابرینو د مشرانو په ویناو کې او د هغې په واقعاتو کې ډېر لوی عبرت پروت دی جناب سیرت صاحب عالم مجلس کې موجود دی یو سړی ورته وایي خربوزه راوړله وایي چې دا به تقسیم کړو هلکه وایي مولوي صاحب دا به تقسیم کړي وایي صحیح ده ورته یې وویل چې مولوي صاحب محترم دا د الله په تقسیم تقسیم کړه ځکه په تا موږ اعتماد دی بلې اگر آپ پاس دے ورا کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پلے تے جدا کئی یو تو ورک چاہتا نیم پلے ورک چاہتا دو پلے ورکی چاہتا دری پلے ورکی سہ بچی خربوزہ خلاص شو آخر کی پنج پگ نہ پرا پاتی شو اچھے پاتی شو ناغی اور تیل چارہ مولی سے نس رقم تقسیم دے نس رقم تقسیم تو بے تولے سڑے او خاتے منگویلے چھتا بچ سے ہو کیا دا بے تولے کار دے اکڑے گڑوٹ سڑے نہیں اگر اور تیل نسے اب زخو پوئی موئی مغز خود کار کئی گانا وایو ویم دا دې ول دسې وکړه وایي صاحب تاسو ما ته وویل چې د الله په تقسیم تقسیم کړه نو الله په دې خپلو عبادو کې چاته کمه روزي ورکوي چاته ډېره ورکوي چاته بیخي ډېره ورکوي چاته بیخي ورکوي نه بس ما هم د الله په تقسیم تقسیم کړه تاسو ما ته نه چې یو شان تقسیم ورکړه ټولو ته د الله د تقسیم تعبیر مې درته وکړه تاسو ما ته الله تعالی یاد کړو دا الله د تقسیم تعبیر مې وکړ دی باندې خفه کیږی مو ټول ته یو ډول نه ورکي ټول ته یو ډول او حقیقت دی چې نه ورکي اولاد ته د پلار نه زیاته برخه ورکي پلار ته د اولاد نه زیاته برخه ورکي ته دا هغه کار عقل ویشم دغه سي دی د ازل په ورځ د برخو جواری و اے رحمانه چې اگر ټلې او چا به للی اغه وخت کې شوی و دا اوسنۍ خبره نه ده الله تعالی په اغه وخت کې دا تقسیم کړو نو جناب سیرت صاحب یو سیز باندې الله تعالی فرمای نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیات الدنیا دا من یو چې د خلکو په منځ کې تقسیم د دې کو یو سړی دا وګوري مالدار خلک په دې ځمکه کېشته بله د چې په موټر کې وګوري د چې د سیو وګوري ودی الحمدلله خدای زبد د دې قابلم چې دغه دې راکړه ناروغ صحت ته راکړه خدای هغه بد دې قابل چې موټر دې ورکړه دا دې د ګلی په تور نه وای پښ دا دې ګلی په تور هغه ته ګوره موټر ته ګوره موټر ته ګوره دا دې د شکر په تور چې خدای ما کې بد دې اهلیت نو زکه بعضی خلک د سید الله تعالی ورته دولت ورکه جناب سیرت سے محترم بیا زناور ته بل نه بله دا به تاسو معلومات کړی اغه گناهونه اغه عیاشی اغه فحاشی اغه زناکاری اغه بد عملی اغه بد کرداری اغه ناروا عمل اغه ناروا خبری د کی چې بیا د انسان فکرم نه منی شریعت خو پرې ده ولی دې د پاره نه منی چې سبا دولت می پیدا کړه دری کې یو متل دی ګشنره خدا سیر نه کړو کې سیر شو تا دیر نه کونه اوجه دادا
چې الله تعالی په هیږي په دې خلکو کې مشران وای د سلو کال اوګه په سلو کال کې مړی نه او د سلو کال موړ په سلو کال کې اوګه کیږي نه زکاغه د پلار نیکه نه تسلسل داسې پاتې سلسله داسې پاتې نو په لک سیس باندې راځي کېدل چې یا الله دغه دې ماته را کړی دی خدای په دې باندې زه راضی یم که ارڅه دی را کړی خدای پاک زه په دې باندې شکر گزار یم عمر رضی الله تعالی فرمایي که ته چیرته د الله تعالی د تقسیم نه راضی کېدل غواړي بازار ته لاړ شه ځان نه به بهتره وګوري کبر به دې مات شي ځان نه به بدتره وګوري په خپل حال به شکر وباسي بله چې خدای زه خو دې روغ پیدا کړی دریم نمبر دا دی دریم نمبر تفصیل ته به راشو خو اړیکه اخلو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غږ اورئ مهرباني خور پوښتنه وکړئ مهرباني سمه ده خبرونه ګوره مفتي کومه ورځ باندې روزه کیږي خلک ونی شي سمه ده خبرونه ګوره مفتي په دې اړه معلومات درکې مخې ته خام لازم موضوع ته مفتي دریم ته جناب سیرت سه محترم دریم دا دی چې لګ عمل کا هغه نیکی وي لګ عمل هم لګ نه ګڼل په ډېر نظر ورته کتل چې دا خدا الله امر دی دې کار ته مو ګوره دې امر ته وګوره امام شافعی رحمت الله علیه پنځلس کلونو مفتی و په دومره کم عمر کې او مدینه منوره کې او الته دسې محدثین ابو زرعه الرازی غوندې مشهور چې خلکو به دې ته د احادیثو ذخیره ویله ده نه به پوښتنه کوله دا حدیث دی که نه سترګې پټه کړه او صاحب دا حدیث دی سترګې پټه دا حدیث نه دی یعنې د کل حدیثو حافظ ورته وایي محدثین کرام دی او دی په هغې کې مفتی دی خو الله تعالی د اجتهاد قوه ورکړې وه بله لکه څنګه چې امام صاحب ته خپل استاد وایي چې دا مسله څنګه ده ورته وایي صاحب احادیث خو موږ تاسو نه زده کوو وایي زموږ مثال د پنساریانو دی موږ دوا دغه خرڅوو بوټی خرڅوو ستاسو مثال د حکیمانو یا دوا تې جوړوئ موږ ته احادیث یاد دي او تاسو ته مسایل راپورته کوئ نو لږ عمل دا هم ډیر ګڼل او دا چې کله یو انسان وګڼي بیا د دین یو مسله ترې نه پاتې کیږي بله ولو که یو انسان سره په خیسته ورون تندی باندې ملاوېدل دی وی دا مې نیک عمل دی بله راشه په ښه اخلاقو باندې سره مخامخ شه یو ورور چې کله جامې ته ځي په دې لاره کې څوک وګوري السلام علیکم ورحمت الله دا سلام یو نیک عمل دی سپکې چیرې ونګڼي وکړه سلام وکړه انې کمل صاحب څنګه چل یاره دا مسجد پاکولې دا خو څه پکې ما پکې دا پکې ولګول غټ غټ کارونه ما ته وایا او دا ماشومان ته وایا دا ماشومان ته دا سې دینه کوي دا د بدبختی علامه ده ته څه خبر چې ستا دغه عمل الله ته قابل ده قبول ده او که ستا دغه عمل ده قبلې دل شرط ده کنه بله ابراهیم علیه السلام چې دعا کوي الله ورته ویلي بیت الله جوړ کړه الله تعالی ورته ویلي دا غلطه دا بنیادونه دي و اذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت واسماعيل ان طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود الله ما ورته دا امر کړی دی مګر بیا هم څه وایي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم یا الله اوس قبول هم کي جوړ هم کي جوړ هم کي اوس قبول هم کي مونږه دا وړې وړې خبرې پرېږده موږ د غټو غټو پسې ګرځو د الله بنده د وړو نه خبره جوړیږي الله رب ذوالجلال داسې ذات دی چې په ذراتو دې بخي خپل علم درته ثابتوي په ورځ د قیامت کې چې تا دغه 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 کارونه کړي تا دغه دغه کارونه نه و کړي د شا صاحب باره کې راځي چې د خپل استاد محترم سره د مالټې په محبس کې شپې ورځې تېرولی مالټې محبس چې دی نو دا په بحر کې دننه دی ډېر یخ دی علماء دیوبند ډېر سختي تکلیفونه تیر کړي دي الله تعالی دې په قبرونو ته د انوارو باران وکړي دغه زمونږ د علماء دیوبند کې دا سړی ډېر عجیب سړی تیر شوی دی د خپل استاد محترم سره په محبس کې دی د شپې تهجد ته استاد راپاسېږي دی اوبه را اخلي په یو لوټکه کې اچوي
او هغه نه بعد خپل خېټې پوری تړي، چې زما استاد به د شپې تهجد ته بیا راپاسیږي، د خېټې په حرارت باندې هغه اوبه لګي ګرمېږي، او بیا خپل استاد محترم ته ږدي چې دا ته اودس وکړه. اودس وکړه. دا صاحب وایي چې یو ورځ یې دغه کار وشو، په بله ورځ باندې هغه د وزیر قصه وشوه. وایي چې کله دا واقعه وشوه، نبی علیه الصلاة والسلام خوب ته راغی، ما ته وایي چې شاه څه غواړې؟ ما ورته وویل چې قربان زه علم غواړم. وایي تا زما د وارث خدمت کړی دی، او غواړه څه درته د الله تعالی نه غواړم؟ ما ویل چې علم غواړم. وایي ما ته نبی علیه السلام چې ژبه را بهر کړه. وایي چې بهر مې که خپل لعاب مبارک د خولې مبارکې لاړې مبارکې را وغسل، زما په دې ژبه یې کېښودل چې تېرې کړه. وایي چې پاسېدلم، قدرتي کتابونه راته یاد، هغې ته به یې تیاره مکتبه ویله. مفتي شفیع صاحب د هغې واقعات ذکر کوي. وایي 19 کاله مخکې سلام یې چېرته تدریس کړی و. بله. وایي یو ورځ ما ته په دې کې مشکل راغی، زلام چې خپل استاد محترم ته پوښتنه وکړم. وایي چې سم نه نوتلم، ما خو سلام تدریس کوو په مدرسه کې، معلوماتو چې دی تدریس کوي. وایي چې کله نه نوتلم، ما ته وایي چې خا خا سلام کې پلانکي ځي کې تا ته مشکل پیدا شوی دی، او پلانکي حاشیه کې وګوره دا مسله داسې ده. ما ویل چې قربان تاسو کتابونه کدو 19 کاله مخکې مې تدریس کړی و. الله بیا داسې علم ورکړي. عبدالله ابن عباس صاحب ته چې نبی اسلام دعا کړی دی په غټو کارونو نه دی کړی، چې بیرون به راغی د لوټکې د پاسه به ورته مسواک کښېو، پوښتنه کوي بله دا څوک کوي دا عمل چې ما ته اوبه تیارې کړي؟ د عبدالله ابن عباس نبی علیه السلام راشه دی، خو څه غواړې؟ یا رسول الله تیر ته غواړې دا عمل تا کړی، خاموش شه، ادب نه کار. نبی علیه السلام یا الله پوهه په قرآن کې ورته ورکا، او الله په حدیثو کې ورکا. الله ته رئیس المفسرین جوړ کړه. بله. رئیس المفسرین عبدالله ابن مسعود صاحب ته ولې دومره لوی شان حاصل دی؟ باب النعلین والوساده، خدمت. خدمت دا د نبی اسلام دومره خدمتګارو چې د نبی اسلام د پیزار او د بالغ خادمو. مننه مفتي صاحب، بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ مهرباني پوښتنه وکړئ. خوري بل. السلام علیکم. علیکم السلام. علیکم السلام. مهرباني. زما پوښتنه دا ده، ما وی کور کې چا سره یوسف، ما وی کور کې چا سره مشران، مونږ مشران زیږه مونږ ته ستړي مشي کوو، او دوی مونږ ته ستړي مشي نه کوي، او په دې که زه چې ستړي مشي ورته ونه کړم، په دې زه ګناهګارېږم، او که او خاوند مو بېزه یا زیات خو غوسه کېږي، که چېرته هغې ته په زه څه ووایم، په دې ګناهګارېږم، په ات کښې تا وکوي. سمه ده، خپرونه ګوره. مفتي صاحب په دې اړه معلومات درکوي. مفتي صاحب، رازلیدونکو پوښتنو ته زهرا وایي چې کله که څوک قرآن کریم تلاوت کوي، قرآن کریم ختم کړي، او وروسته ټولې سجدې تلاوت په یو ځای وکړي، کېدای شي؟ صحیح ده، مشکل نه لري، خو لیکن د الله تعالی په حکم کې تاخیر دی، داسې په کار نه دی، باید چې وخت سره وشي دا بهتر دی، نور کېږي. ښه، بله پوښتنه ده. خور مې عصبي تکلیف لري، کومه دعا راته وښایي تر څو الله صحت ورکړي. مانځنه بعد د چپه لاس په تندي باندې کېږدي، یا قوي یو د پخي لاس باندې حساب کوي، 12 دفعې بیا د چوف کي هغه بوی د سپېږمو باندې کش کاږي، الله تعالی ورته صحت ورکړي انشاءالله. هدیه وایي چې 1:30 روژه خوړل شوی، دا کوم چې موږ اختر کړی دا بېرته دا خو نه ده خوړل شوی، 1:30 چا وویلې چې ده بس خو نو دا خو دوی دی داسې ده چې جناب سیرت صاحب محترم، دا خبره ډېره ضروري ده. موږ تاسو الحمدلله خپل هیواد لرو. بلې. خپل علما لرو. موږ تاسو الحمدلله مستقل یو. بل نبی علیه الصلاة والسلام ویلي چې تاسو روژه په کتلو باندې کوي، او اختر هم په کتلو باندې کوي، د میاشتې د میاشتې. دې کې سعودي نه دی یاد، عربستان نه دی یاد. هغه بعضې وخت کې یو اقتدا چې شریعت وي چې مضمومه ده، هغه دغې ته وایي. بلې. زمونږ په وطن کې الحمدلله ولې دلته مسلمانان نشته، یا دلته زمونږ الحمدلله خلک نشته چې هغې په سترګو، بعضې خلک وایي سترګې کمزوري شوي، نو ستا به کمزوري شوي؟ دا هر چا سترګې خو کمزوري نه دي. بیا پیغمبر علیه الصلاة والسلام به دا حکم کړی وی چې تاسو سترګې که د چا کمزوري شول، نو خیر دی، بیا د سعودي سره ځان وتړئ. بله. ډېر هیوادونه دي نه تړي ځان ورسره. دا نږدې خوا کې موږ سره چې دا کوم پوله کې پروت دی، پاکستان اخوان زموږ نه ایران پروت دی، 3 ورځې د اختر بیا هم د دوی دوربین کې نه بیا هم د دوی دوربین کې نه ښکاریږي. چم علما په چیرته دغه ونه کړه؟ زموږ حیران دي ته چې زموږ د عوام ولې دومره په یو بل باندې بدګمانه دي. دا د ګیلې په طور وایم جناب سیرت صاحب محترم، په والله زموږ علما په ټولې دنیا کې نوم لري. بله. پا
په 2019 کې په ټوله دنیا کې د افغانستان عالم فقيه راغی په امتحان کې خو زمونږ عالم زمونږ خپل د لاسه ذلیل دی بله خپل د عوامو د لاسه ذلیل دی شل خېګړې وکړه شل جناب سیرت صاحب محترم یو چیرته غلطي درنه وشوله دغلته بعضې خلک داسې شته دي چې هغه به ستا دا شل خوبیانې د پښو لاندې کړي بیا به مفتیان د ځانه جوړ کړي تا پسې به لګیا خبرې به کوي لږ د الله نه ویره پکار ده بله نو لهذا نه دیرشمه روجه وه ځکه مونږ او تاسو هسې به یو متل کوئ که نه تاسو چې الله بلا به ګردنې مولا نو چې به ګردنې مولا نه کوم وخت کې به ګردنې مولا خو اعلان وشو شاهدان پې ویش کسه شاهدان پې شول د الله بندګانو ولې دې څه کوئ کچا دا دیرشمه روژه ونیوله جرم دی خود جرم دی کیږي نه نو دا ما ته یو مولوي صاحب زنګ ووهه خبره به وکړمه چې بعضې ورونو ته ما ته وایي چې روژه مې ده خو د اختر موز مې وکړه ما ورته ویل چې ولې مولوي صاحب وایي دا مې د حکومت د ویرې کړی دی ما ورته ویل چې ښه صاحب حکومت د په خپل ځای باندې پرېږدو ما تا یو دوه خبرې کوم مولوي صاحب محترم او ما ته وایي چې زه د وړې دورې کتابونه تدریس کوم ما ورته ویل چې مولوي صاحب محترم ما به هم لږ پوهېږي چې زه به هم بېرته روژه شم ما ورته ویل چې اختر موز دا مونږه مسله دا لرو چې د شوال په اولنۍ ورځ باندې کیږي صحیح ده د شوال په اولنۍ ورځ باندې تا د اختر مونځ وټاکه د شوال په اولنۍ ورځ باندې روژه منعه ده نو اوس یا به د مونځ د منځه دي یا به د روژه د منځه ځي دې کې ته څه کوې کم یو را اخلي ویده دا مونځ به همداسې وغورځو مال بیا کا دی ولې د نورو خلکو اقتدا چېغه پسې او د عالم کلام کې خو تناقض نه وي د عاقل په کلام کې تناقض نه وي هېڅ خبره هم نشته دیرشمه روژه نه وه نه هېڅ روژې شوي دي الحمدلله دلته په میاشت لیدلو باندې اختر شوی مشکل نه لرمننه بله پوښتنه د هدیې ده وي الله اکبر ختم ثواب لري او صاحب ثواب خود لري د الله تعالی نوم دی سره وایي چې کله چې یو زنانه اودس کړی سر ږومنځوي سر نه یې ویښتان وځي اودس په ماتېږي نه نو دې سره خو هغه وینه خو نه راوځي او که چېرته زخم وو او وینه روانه شو نو بیا ماتېږي که نه په ویښتو وتو باندې او په نوکان اغوستو باندې اودس نه ماتېږي نسیمه وایي چې د اختر په دویمه ورځ روژه کیږي نه درېمې ورځ نه بعد به شروع کوئ منتها وایي چې کور کې مشرانو ته ستړي مشي ورکړو کله اخلي کله یې نه اخلي نو که موږ هم ورسره ځان تروش ونیسو په دې به موږ ګناهګار یږو نه دوی چې کله سلام کوي په دې به ورته الله تعالی اجر ورکړي او دین به دی یو حکم به ژوندی کړي الله تعالی به ورته سلو شهیدانو ثواب ورکړي او یې خاوند مې ډېرې غوسې کوي که زه غوسه وکړم حق لرم نه دی ځکه نه لري کور به نور هم خراب شي چې په ګوړه باندې څوک مري نو زارو ته ضرورت څه دی مننه مفتي صاحب دا چې د خپرونې د پای شپې له تاسو مننه کوم ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي تر بیا چې تاسو په درانه حضور کې حاضري کو تر هغې مې په لویو مهربانه رب سپارم هر چیرې چې یاست روغ جوړ خوشاله اوسئ له لیدلو مو مننه